راته د ماشوم نوم سو او بل دا چې دی عمر سمرو دا واقعره تو وای هینا هینوم دی دوو کالو به باتم کې بس روانم تاسو سره د ما خور دا مې مور ها دا سو واقعره تو وای دا بس دلته د کور سره لو به کولی دا نه خو بجونه بس به درک شوی او پرون ټول ورځ موږ بس موږ وګرځي دا ځین موږ ټول لا ټول پولیس موږ سره خمنډي ترډي والی بس اس معلومات ہے انو شو تے دا گن کے بس پڑو مڑو کو تیوال جو یہ قتل پیدا شو اڑی رپ بھی درد ہے باندھی ہے وجہ زمن دی رضیا تو غریبی دنم چا سر سو دشمن نشتا نو خود مجبور ہے دا وجہ دل تو سی گنو دیوال لرو اس سم لرو من گو ڈیر بھی وسی زما پدی خور بچا کپن چوری من تدا پتم نشتا بس یہ اور می دے گٹی ہو بس منگے خروز کو اور زمنگ داس دے گٹی وٹم سوک نشتا پلار میں بس دخ پون لگر زی دو نہ دسم پولیس سوم را وقت داس لرا دے کی رپورٹ ہم پولیس لگا منگ دسا نہ من خویم دل تے بچرتے ہی کنے منگ بس ہم دل تے گر زی دو پولیس منگ رپورٹ کو منگ چ رپورٹ کو بس پولیس داس شبگو بجو ٹیم کے ما خام دا ٹیم نو چ بس رال او کوئی منگ لکھ پورا پورا کوشش کرے دے پدی کلی کے سره خمنډ تر لوال دا ول بس نه پیدا کیدا تاسو چا سره دښمنی سترب غنی نه ایس سم نشتا از مونږ دونه بے وسی دنه بده کی مونږ چا سره دښمنی او ترب غنی وکړو پرون چې دا کم ټایم کې دا شون او دا پلار یا رونه دی او پسې هغه ټایم ته ستې تل او کنه دی کوټ نو پلار مې بس دل ته سبق وایم زه سبق لته او دل ته زمنګ دا یو سوز چیلې دی دې سره ولې دی ځکه بس مور میں کور کے بلکہ دل دغه موږ دنه کور کې کوئی هم نه موږ ته د بار څه پته لګی دا بار چې موږ خبر شوې جنې نشتا پلار چې موږ بس ټول منډه ترلې والی ګرځیدل او پته نه لګی دا رستو بیا را پوټو نو شو ور سو شو اعلانو نه کوم موږ مخ کې نه کول چې موږ شروع کړ چې دا ګرځیدو د بیا اعلانو نه شروع کړل ځای په ځای سمو طالب کوي د پولیس نه چې ملزمان ونی بس ملزمان وز یو سخت سزا ورکړي چې دغه چې زمونږ د خور سره ډیر بی درد دی باندې دا وجلې دا دغه چې هغه ډیر ماشوم او وړ ماشوم او ډیر زیات ظلم یې کړی دی زمونږ چا سره هیڅ داسې غم نشتا پلار هم زما دغه شان دی دی مونږ اوسې ګدې دا زمونږ حالات دی د کور وګور مونږ چې یو د کور کړی نشو ورکول په دې ځای کې اوسې ګو دا زمنګ د کور حالات ته بس مجبورې نه راغلی مجبورې نه اوسی وو بس موږ سره د پولیس خو پوره پوره امداد وکي او مجرمانو له دې سخت سزا ورکي که هغه هر څه چرته کې هغه دې خو کوشش وبس وکي چې زمنګ یو محکمه هم پدې کې چې دنو هغه کامیاب شوی نه دا همیشه ناکامي د غریب سړی تذلیل د غریب سړی بې عزت کول او د هغه مرګ دا دوی خپل حق ګڼي مثلا دغه مرګری موجود دی د مې شي سره خبرې کوم السلام علیکم تاسو کوم سمارټم واقعا راتو د اسپیټال کې کوم سمارټم شو اون شو سو وجه وجه دا ماشوم چې دلته پیدا شو دی ما ترنګ کوم ماته مو اسپیټال سره دوی چې راوړو کوم سمارټم نه پاره دا وی دا اور د سوال او سره پټون ما پټون دي کله دا وی به وجود بیا دوی دا دن نه کړ بیا حالاوی چې کومه د دوی مکه سره کې دی بوله بیا وی د دوی مکه سره کړ دلته د ماشوم یو ماما سره هم ولاړو هغه وی چې دا خپل مولا هم بوله خو لکه لامبول سلام بوله ودا سلام بوله واچ لکه دلته مونږ دوی بیا رضوړ اسپیټال ته لاړو چې ته مونږ لاړو ولته ډاکټرانو پیلي کل می کړو دا غو لکه چې بیا مونږ دلته راو رسول اوم کړو اوس ماټم نه مطمئن یې کړی دی نه دی کړی یاره نو بس ما شو په داسې حالات و چې دا غي د بینو د غند وج دلته غي لسوک نږدې نشو نه دی وغلی صاحب نو لکه اوس خدای علم دی چې دا دوی دن نه په کومه طریقه څنګه ولام بوله لکه هغه په وختو کې چې کم غندونه پراتو سټې فټې مکمل لا کا وته وي چې په لور شوي لکه دوی خو ویل کړه په کړه مو ته په مکمل نه شي وته کا انسانیت نشته چې مونږه لکه انسان نه تا بس ډیران ښکاری کمزوري نو ډیران بار تخ کدی ډیران یو چې تکړه تا دقه چې نه څنګه تکړه ډیران جل په خپل لاله کې دقه چې دا غن نه وړي دقه چې نه وړي دقه چې نه واپس وړي دي تاسو دا پوسټ مارټم یاد وي مې سره د سپټال دا هغه هیڅ قسم څه څنګه نه شي کور کې لامبولې کور کې لامبولې دا سیا بل پرېښه نه یو شي نه بل شي مې سره صدا کوم چې کوم دا هغه سپټال دا هغه سره پوسټ سره ولاړ دي بالکل او الله دې سره کوږي خو نور مې سره څه لکه دا نه دي شي سیا
دن زما بچے سردالو پوچھو سالے پتہ بل بچے سردالو پوچھی زما منم زما در روخی نہیں دکھو زما پیڑ دل کی بچے دا ما شو میں دلہ کم پینو ظلم چھو سر پر ظلم کا پین اور اللہ دے ظلم چھ انصاف تی پوچھ ظالم دے خپل دغه توش اللہ تعالی صلی صبر در کی او بس دغه دعا کولی شو زکه چې مونږه کمزوري خلق د دې ملک اوسیدون کی چې څومره کمزوري دی هغه صرف دعاګانې کولی شي دغه هغه ته حق نه ملاویږي دغه حق تلفي دغه زورور خلق چې دینو دغه خپل حق ګڼي پولیس واقعي زمونږ چار سدي چې دینو هغه خطکړه پولیس ته ان شاء الله دا امید هم لرو دا تمام لرو چې داسې کسان اونی سي او سخت نه سخت سزا چې څومره سخت کې دي چې د خلکو خلاف اف آی آر درشانتی پر شیکٹ کری شی او اغیل سخت نہ سخت سزا ول پیشی چ کم از کم راتلون کی وقت کی سو کم داسی حرکت نہ کی خدا یو واقعہ نشوا میاش کی دو میاش کی یو نہ یو داسی واقعہ خام خا کی دی روکتام پکار دی او اغا بلکہ روکتام واحد یو حل دی چ کم کس داسی کی کم ثابت شو نو پچوک کی پانسی کول پکار دی سریام سریام پانسی کول پکار دی پچوک کی زوڑندول پکار دی نو الابا راتلون کی چسمر جی اغه بس چرم داسی نه نو پکې یو قسم داسی نه کی یو کنه ته لسو روز له جیل تکي او لسو یې پس روزي ضمانت دغه کی کوم داسی د بوین زی واپس را پری دي نشته نو به وسنه خو څه سترګم تر کی خان ملک جی ولا بول پلارم تیر شي د یاري زمو ته په پچو چک لګي په مو ته چک لګي دا چې د خان ملک پکو کې دالو پښو قسم په دې چې دا غو ملک لړه کولی وو خدای ته وګوره لیک شانتی د خپل بچو په خپل اوم خیال ساتي ځکه چې موږ حکومت ته پریدو موږ نور رغت پریدو نو دا ملک داسې دی چې دا ملک داسې حالت ته روان دی چې د غربت د وجه خلک خودکشي کوي د غربت د وجه خلک داسې بیره روي ته روان دي څه نه کیږي د ملک کې او غریب پکې مخکې تباہ اوس هم تباہ دی بیا هم تباہ دی کدنګ موږ سره د حنا ماشومې چې دین او پلار را سره موجود دی جنازه وکړه عمرزو کې ماشومه خخه کړه بیسکلی د عمرزو دی دلته هم جنازه وشو ال تم شوی دا اوس ورو ورو د دوی سره خبرې طریقو دا ماشومه چې وا دا سونه وا عمر سمرو دی دی به یرا وته کاله یا نه خاله د حساب عمر به و واقعہ خدا و چدا مشوم دیز کہ چیلے سرولی نکور نہ و تمور را پرانیستی دی نور سکون من کار لیتی دی نور وڑی مشوم بچی می وغی تے سبق لیتی دی دا مشوم چ تہ پدیز کہ لو بی ٹوکی کولی او چیلو تہ بم خیال کو نو دیز کہ وچ یو دو مشوم نور رو ڈاکومنٹ ایران کی بے کبال ٹولو یو دا سدونا لکو او یو را مزمل خلقو یاداو مطلب قدیم و ڈیر و خلق و ڈے ماجر و بانڈے جمنگ جگا رہا تھا بولا کم پچا دا وہ ماوا نہ کھولا ہاں او دا معشوم چبیا مور راغل دنو دا معشوم نہ ہوا او چیلے بے گئے کور تبوتی لی دے بس نبیا منگا دل تک دے پوری سارو چی رکھو چھ سر بھی مڑو مڑو سر پلو بشی بھی والا تھا نو چی بس دیر ہم تھے تم اٹھا دی فنو بس بیا لاڑو رپورٹ امانی امانی رپورٹ ہم کو بس رمنگ درا تو سرا بیا مرزا دا غزے ترو تھی وہ ہمارا عظیم و سرا امنگ سر دشپی دے اول دول سو پوری گرزی دی دی اگے کہ بیا لکا نگر تپے کور رگ شون اگے نے کس نرا نو خزی وی نو بیا گل تا چاپا پا کو چانو ول برغی نہ پس رغلی دی نے دو کسان دری کس بوتی لی نوی چی یو داغ کور یو دا دی کور کستی و یو سرانگون نمی دیا بیم بوتی لی اس ماتم او که دا دی ما شمی دا دی خو لکا پاسپتال که حس قدر رو نشو حس قدر رو نشو لکا چی منگا سنگر دی زین نوڑلی و نا قیساب وا او دو دری گنتی دن نپارا گی که و چی رو بیستا ما قشی
او نی وته مونږ د نفری خو دونی مونږ ته دوی چې پدی دا شی شوی یا دا چا والی دا یا پدی دا چا د لاس نخ نخشش تکنه یا دا چړی چا کو نه دا یا د نور سن د دې مونږ وی بیا مونږ وی وی را ته وی چې رزړو تی وړو چلوی ډاکټر یې ګوري الوی ډاکټر یې وی چې دا ور چار صدی پولیس والا را ولې نه چې وی خو بیا را ډاکټر یې چټی شو نو ایم دا ای پی دی کو سشی را غی غ دغه تاس په ایم ایس او کو سشی نه دغه او سلوی افسرونو نو دغه چراغ نو مونږ له مشومې سره دغه را نک تاس په خپل وړ وکنای نه دغه ایمبولانس او پولیس والا را سره وکړه دا ساده والی انتخاب د دې مشرم دا او دغه علاوه د کور حالت هم تاسو کته دغه افسوس په دې خبره چې لکه زمنګ د داسې قسم خلکو چې دینو قدر به کله شروع کیږي زمنګ قدر به زمنګ حق به کله مونږ ته ملاويږي دا زمنګ حق دی چې مونږ هسپتال ته لاړ شو زمنګ ټیکسونو باندې جوړ شوی دا هسپتال دا زمنګ حق دی چې زمنګ دا مونږ ته دغه ځکه عزت ملو شي مونږ ته قدر حالت ملو شي زمنګ کار په وخت وشي خو د مشر خبر هم تاسو ورېدی دغه بل الک خبر هم تاسو ورېدی چې یاره کومه به حرمتي هسپتال والا کینو داسې یو په دې کیس کې زمو په خیال بل چا به نه کړی صلی اللہ علیہ پمنگر ہم کہ اللہ تعالی دی صبر ورکړي او ویل کایو دا شی شوی دی چې د دې مشومې خومین د جمدې کوشش کو چې دا بچت جمدې ویرا پیدا بشي پولیس ټولو خلکو چې تاسو دا غنی مانی ګوره بیا دې ماجورو سوال جواب راولې ګو چې دا تاسو دې ډیران کې ګوره که چې ته وجلې شي وي زمار او خړی وغه شي ورکو شو دا زه یو کته نو بل د دې له پټې ځای ښکارې ده او نور یې په خزل ورچولې و نو لکه او بس خو کسان ورکو شو بس ناګانه چې غش وی داره ولا نو بس داره نو بس هغه دا چې زه ورلم نو دا سری دا زینو او دې تل رکړی وو په دا نه ګټه وسره خوا کې د سیمټو پرته وو او نه غری دا نور څه دا په دا مټی چې بیا ښکار کړی ول نو په دې زیاده سیده سی پولې ولاړې چا وی چې تیزابي په چولې دي دا دومره لکه دومره نه و دشمنی نه و او دا چې ناجیز کړی ما شوم دونه لکه دومره ظلم د ما شوم چې سره ظلم کړو نه کنه نو ما شوم چې سره چاته سبم مم اخه او چا باندې ګرنیټ ور غورځول چا ایس دا خو لکه دی شي زوم نه کنه خو د دې ما شوم نه کښ رو دا هم د ما زوی د اولا چی نو دی د سې دی حالت تو ګور دا ما شوم دې تاسو ته دا ما شوم د دې نه کښ رو د دې نه کښ رو هینانه یاره د هوا تو کالو یاد نه خو کالو بو مسله په موږ رحم کې ډیر زړه مننه